امپلوي ټیبل ته دا دی مونږ سره دا به کلوز کو د امپلوي ډیټیل به بیا مونږ راوالو او د یوزر پروفایل ډیټیل مونږ بیا راوالو د یوزر د دني د امپلوي ډیټیل مونږ بیا راوالو او دا بیا راوالو ښه لومبني د امپلوي ډیټیل راخلو صحیح ده امپلوي آی ډي فل نیم کانټیکټ نمبر ایمیل فوټو ایڈریس سینایسی کنه دی خپل لاګین ډیټیل خالی کتی شي نور نشي کتی ټیک ته موږ وسو کوم یوزر آی ډي راواله امپلوي آی ډي راواله امپلوي آی ډي راوښته د فوټو راواله ټیک ده یوزر ټایپ یې پرې ده کنه یوزر ټایپ یې راواله یوزر ټایپ یې راواله ارل د رائټ اډ کې یو بل ټیبل یې اډ کې یوزر ټایپس دې ته پته لګي زما سره ټایپ دی اډ کا کلوز کې صحیح ده او دا دوه ټیبل یې کارو کې دا ټیبل دی خورونه دلته راوړه او دا ټیبل د دې سایډ ته کې نزل سیکوینس کې وښکاري ټیک ده د یوزر ټایپ راواخلئ دلته فل نیم کانټیکټ ایمیل یوزر نیم او از اکټیو غنه دا یوزر اکټیو بس اکټیو الریډي برازي خو ځکه از اکټیو وینکو دا موږ څه سیو وکړو او وی بګو انډرسکور یوزرز لیست کې راوالو مطلب دی کې ټول یوزرز راځي ټیک ده کنه موږ د فعل کنډیشن کې یو راوالو صحیح ده ها اوس موږ څو پورا بشو دي زیاده او دا ویو یو پر ریفریش کړئ او دلته راشه سلیکټ کړئ موږ سره وسره شي ګوره د یوزر راغی یوزر دی امپلوي آی ډي رااله فوټو راغی یوزر ټایپ آی ډي رااله ټیک ده او یوزر آی ډي ده ها دې سره څو کې دي چې دا کیوري بیا سکارو ګدا بلګه جوړه کوي ځکه دا راواله را کاپی کې دي نه او راوښه دلته کې د دې سره یو فارم دلته کې کنه یوزر پروفایل فارم موږ سره شته نشته کنه هډ کې لګي یو فارم هډ کې اف ار ام یوزر پروفایل او هډ کې دې ځکه د سلیکشن تر غټ کې سي دې ځای پورې او دا سیو کې دې ځکه ها لګي راواله یو لیبل پیک ده کنه لیبل هم راوښتو سپیس ورکې دیګه دا ځان ته پیسټ کنه نه دا مې ځان سره لګه سیوم پلس چې بار بار دا مانو ډیلیټ کیږي او ای کیږي نو دا لکه مې ځان ته سیوم کړی نه مې لکه په سیټینګ زر راولم دا مې بس بیل راوښتي بل لیبل راغلی ٹھیک ده لیبل راوښتي دی لیبل له موږ څه ورکړو دا موږ سره شو that this is the full name صحیح ده بل براشي موږ سره سم کانټیکټ نمبر بل براشي د کانټیکټ نمبر ډول راځي ایمیل ایډریس بل بس راشي Rashid username double Rashid musara current status सही था अदे ना भयो लेबल वाले पहले Rashid दे देखिए ले लूँगा LBL फुल नेम और लेवल ठीक था और ले लो हम कुछ ऑटो साइज बोलो फाइल्स को सिलेक्शन तेरा घट गई से दे पूरा ठीक था
دا سلیک خیر دی ورنږدې یم کې دې څه پورې او راشئ یو ټکسټ لاین دی له څه کې دې سنټر نه سټارټ کړئ ټیک ده بیا لاړ شئ دې له به سټایل څه کې دا بوله نورګه دا سټایل نه دا سټینډرډ صحیح دی دې له به بارډر سټایل څه کې دا وله به 3D کې صحیح ده 3D م کوله اوس دې نه کافي واخلئ دلته هم کې دی دلته هم کې دی یوزر نیم سره یوزر نیم سره هم کې دی او کرنٹ سټیټس سره هم کې دی صحیح ده دا موږ په دې ځای کې څه خدای LBL فل نیم شو دا به څه شي LBL کانټیکټ نمبر صحیح ده دا به شي LBL ایمیل ایډرس دا به شي LBL یوزر نیم او دا به شي LBL سټیټس او د دې نه دی دا بل داسې دې ځای کې غټ والی صحیح ده دې ځای کې دې ځای پورې بیا راولئ لږ یو پینل راولئ پینل چې م راواخیستو دا باید لږ یې کېږدئ ټیک ده لږ یې سره غټ کړئ یا نور هم دا یې سیټ کړئ بس خیر دې سره یې فل کېږدئ صحیح ده او دې له پینل له څه ورکړئ دې له ورکړئ بارډر فکسینګ ولیکئ صحیح ده او دې له راواخلئ پکچر باکس پکچر باکس په یې کېږدئ ډاک اینډ پیرنټ یې ټیک ده دې له څه ورکړئ PIC انډرسکور یوزر ٹھیک ده یوزر بس دا هم څه وکړو د هغې نه بعد داسې کار وکړئ چې دلته کې دا راښکته کړئ دلته که نه یو لیبل واخلئ دا دلته یې کېږدئ او دې له څه ورکړئ یوزر پروفایل او یوزر پروفایل سلیکټ کړئ دلته کې راشئ فونټ ته فونټ کې سلیکټ کړئ دلته کې څه 14 او بورډ باندې کې دې ځای کې ټیک ده دا شیزونه ضروري دي پینل راواله دا ډیلیټ کړم لیکي بزرا شم پینل ته دا راواله دي چې را برابر کې دا راکته کې د لیو خپل شان کلر ورکړي چې کوم کلر هم تاسو ښه بس بیا ورکړي هم او فلال دا ورکړي دا موږ سره شو اوس دې ته موږ ټول ته موږ ډیټا راوړو دې فارم ته موږ څه پاس کوو دې فارم ته جست موږ یوزر آی ډي پاس کوو نور ډیټا به راځي صحیح ده نو زه داسې کار وکړو چې دا فارم له خیره وړوکي هم کې لږ شان دی داسې لږ آوټ سایډ ته شي نیتلی که نه ډېر کولو هم نیسئ اندازې مطابق کوئ ډیزایننګ چې بد نه ښکاري ښه دې فارم له به راشئ دله به یو څو پراپرټیز هم لاندې دلته کې کلوز کړئ لکه لوکیشن دلته دا کوي ټیک ده دا ولا فالس کې دا ولا فالس کې فکسینګ لګي ځکه دې ضرورت نشته دی سایزینګ دا بس دا دې کې زبردست کار ښکاري کنه ها راغې نه بعد وسو کې دلته کې بداسم کې دا سلا دی له نه نه په خپل بدلیږي شاته راکوډنګ نه او د سور کې یوزر پروفایل صحیح ده کنه ها دا سیو کې او دا نه دا لیکشن دې سره الیمنت دې ټول شته صحیح دی نو پریم پرې کې بس نه کنه ها دې فارمیټ لار شي alignment left side ته صحیح کې ټیک ده نو د دې بس صحیح دی خو ټیکس باکس راواله لیکن دا سپیس نه دا به مې کې ایکوال کې ملټیپل سپیس نه دا مې کې ایکوال کې او دا هم ټول څلې کې دی مې کې ایکوال کې سی جو غنو سو به فرق نه کوي دی دا ها دې راواله د دې طرح سره نږدې کې او نور هم دار سره سلیکټ کړه په سایډ باندې صحیح شو کنه هغه نه باندې لګ نور موړ کې کېداس صحیح شو اوس فارم لګ
گزاره کوي ښه بلکې دا ایم ایچ هم ما داسې لږ ټوټ ښکاري خو دا صحیح دی بس دا